په مشرق کې یو مسلمان شذ به عزت کیږي د مغرب پر مسلمانانو فرض ده چې دا شذ د عزت ساتنه وکړي دا بنادر چې په اسلامي ملک په اسلامي خاوره کې د مسلمان شذ د بی عزتۍ لار یو پاسیف نظام جوړ کړی او اسلامي نظام حاکم سی هغه د بی عزتۍ سلسله ته دوام ورکوي دا د بی عزتۍ لار خو موږ نه ده جوړ کړی دا خو مخکې د غلا د کفارو غلام نظام هغه دا سلسله روانه کړې وه نو که زه دغسې روان پاتې سم چې پروا نه کوي ښځه چې په مسجد کې یم پروا نه کوي په حجابي کې یم پروا نه کوي پارک ته یم روان یم پروا نه کوي د ښځو د سپورټ لپاره یم سهار سهار وځي په کلب کې دي ناست دي الله ته به څه جواب وایم مسلمان ملت ته به څه جواب وایم علماو ته به څه جواب وایم نو دا د اسلامي عمارت مکلفیت تو مجبوری ده چې په دغه ځای کې به اقدام کړي او دا د نظام بقا ګوري په دې پرې نه ده تړلې چې سړی د کفارو رضا حاصله کړي بس نظام به دې بقا پیدا کړي د نظام بقا الله پاک درته وویل چې زما دې قسم چې نصرت به دې کوم هغه د الله تعالی د دین په اقامه پرې تړلې ده مجاهد وروره مخلصه مسلمانه دغه برداشت غلط دی شته د کفارو په رضا کې د نظام بقا ویني د نظام بقا د الله په رضا کې ده الله راضي که نظام به بقا پیدا کړي ځکه صراحت د آیات کریمه ده نو په ډېر احترام د هغه مخلصانو څخه د هغه مجاهدینو څخه د هغه مسلمانانو څخه غوښتنه کوم چې د نظام سره اخلاص لري د اسلام سره اخلاص لري دا خپل برداشت په ټویټر او په فیسبوک په دې کې نه تشریح کوي چې ګوره د حکمت لار دا د کدا شنو چې دا تاوان متوجه شي دا تاوان متوجه شي و سره دا تاوانات متوجه هغه ذات چې پیدا کړی هغه ته ولې توجه نه سته هغه چې تل ته کامیاب کړي فتح در کړل هغه ذات ته توجه ولې نه سته